دا سرتیر سره ډیره مننه ډیره خوښنه زموږ ملک د ګڼ قانونو شریک کور دی زموږ ملک د ګڼ قانونو شریک کور دی په دې ملک کې هر یو قام د بل قام ورور دی د خپل شمیر په کچ حق قام ته پکار دی د خپل شمیر په کچ حق هر قام ته پکار دی هسې نه چې د یو تش د بل ډک شکور دی دا پروګرام په دې برخه کې به اوس یو لنډه تفریح وکړو پروګرام دوام لري د لنډې تفریح پس نو به د خیره بیا بیا حالې ته راشو اوس یو لنډه تفریح د لس دقو لپاره